السلام علیکم خوږو وطنکو، زه تاسو ته ویلکم کوم د فوټوشاپ په یو نوي کلاس کې. او په نننۍ ویډیو کې مونږ خپل د فوټوشاپ ټیکسټ ټول ډسکس کوو چې دا مونږ څنګه یوز کولی شو. نو ما ټیکسټ ټول الریډي سلیکټ کړی دی او په دې کې به دلته زموږ سره آپشنز راځي. نو اول به دا آپشنز وګورو. صحیح ده، دا چې کوم دی دلته نه مونږ خپل د فونټ سټایل سلیکټ کولی شو. لکه ما سره دا فونټس دي دلته کې، ستاسو دې کې به دا سمپل فونټس د ډیزاینینګ والا پکې نه وي، ځکه تاسو پکې ایډ کړي نه وي. نو فلحال به دا یو کم فونټ چې دا به زه سلیکټ کړم او دلته مونږ ولیکو سایبر پښتو. صحیح شو. ها، نو بس دا فونټس به تاسو ایډ کوئ. څنګه تاسو ګوګل ته لاړ شئ او سرچ کوئ چې دا فونټس یو ویب سایټ دی DAFONTS. صحیح شو. په هغې باندې هم تاسو دا فونټس میلاو شي او نور ګوګل فونټس ویب سایټ هغې باندې هم تاسو ته فونټس میلاویدی شي. صحیح شو. نو دا غزنی تاسو دا ډاونلوډ کولی شئ او بیا هغې باندې صرف سمپل انسټالیشن پروسس دی، تاسو ډایرکټ انسټال به کوئ. نو دا ما ټیکسټ ولیکلو، دا انټر کوم. ها، دې کې ما یو آپشن به تاسو ته مس کړو، دا کنټرول A به کوم زه، او دا چې دی زموږ سره دلته زموږ سره دی ټیکسټ چې کوم موږ سره انسټالولو په وخت کې موږ سره کوم سټایلز وغیره راغلي، نو هغه موږ دلته کې سلیکټ کولی شو. لکه دا ټیکسټ ما سره په 2-3 سټایل کې راتلی شي، اټالیک کې راتلی شي، بولډ کې راتلی شي. صحیح شو. نو دلته اوس ما سره دا ریګولر دی او اټالیک دی. زه اټالیک سلیکټ کوم، دا به اوس موږ سره اټالیک شي. هو، زه به دا واپس ریګولر کوم. دلته نه موږ د دې ساینس چې دا چینج کولی شو. صحیح شو. موږ ټول سره به دا مینس ته راولم. دلته موږ سره دا ډفرنٹ آپشنز دي موږ سره، د موډ دی موږ سره، لکه سټرونګ کې موږ سره تاسو کته شي دا لږ شانتي موږ کم ټیکسچر چې دی دا چینج کیږي ورسره. نو زه به دا شارپ ته راولم چې ما سره لږ شارپ کورنرز دي. او دلته نه زموږ سره دا زموږ سره موډز دي چې په کم ډیزاین کې موږ رایټینګ کولی شو. دا زموږ سره زیاتره په پیراګراف کې استعمالیږي چې موږ یو غټ پیراګراف ولیکو، نو بیا هغې لپاره موږ دا یوز کوو. مطلب تاسو د لیفت سایډ نه هغه لاین کوئ، که د سنټر نه کوئ او که د رایټ نه لاین کوئ. صحیح ده. دې نه موږ د ټیکسټ کم کلر چې دا موږ چینج کولی شو. دا به زه اوکې کوم. بل دا آپشن چې زموږ سره دی دا زموږ سره کم تاسو به کتلی اکثر زموږ سره په دې بورډ په DMCs کې او په دغه ځینو کې موږ هغه کرب شانتې رایټینګ لیکلی شوی، نو هغه موږ دغې ځینه سلیکټ کولی شو. لکه دا نن دی، نو که زه دا اور کوم نو تاسو کته شئ دا موږ سره داسې د یو کرب شانتې واغوستو. که آرک لور کوم، دا بیا د ښکته سایډ نه یو آرک راولي. او دغه شان دا ډفرنٹ آپشنز دي. نو زه دا نن کوم، تاسو دا خپله چک کولی شئ. او بل خبره دا چې دا تاسو خپل مطابق هم کولی شئ. لکه دې دا آپشن تاسو له درکړي هوریزنټلی، که تاسو د هغه سایډ نه وګورئ دا ښکته شو. صحیح شو. که دا ورټیکل ډسټورشن زه ماینس کوم، دا به ښکته نه زموږ سره ډېر زیات کم شي او له پاسه به ډېر زیات غټ شي. صحیح ده. صحیح ده. نو خپل د نیډ مطابق تاسو دا چک کولی شئ. که زه دا دوباره آرک کوم، دا به ما سره ډیفالټ هغه کوم دغه شي زموږ سره آرک لور به کوم. نو تاسو کته شئ چې مطلب که زه دا دې کې چینج وکړم که نه، نو هغه بیا دې ټولو باندې اپلای کېږي. نو ته به دا کینسل کوم، دا چینج به دې نه لاړ شي. صحیح شو. اوس که دوباره زه لاړ شم هلته کې آرک کوم، نو هغه کوم سمپل آرک چې زموږ سره هغه به هغه یو راځي. تاسو کته شئ اوس هغه آرک راځي. خو که زه په دې کې چینج وکړم، دا آرک ما ډېر زیات غټ کړو او زه دوباره اوس که آرک لور کوم، نو بینډ چې دغه به زموږ سره هماغه شانتې راځي. که نه، که زه دوباره آرک کوم، نو اوس زموږ سره هماغه 79 دی. صحیح شو. دا به کینسل کوم. آی هوپ چې په دې بره آپشنز به تاسو پوه شوي. دې ځای نه چې کله دا ما پریس کړو، دا ټیکسټ به زموږ سره دا لیر چې موږ ختم شي، مطلب دا موږ نه غواړو. که دا ټیک مې کړو، نو دا لیر به زموږ سره جوړ پاتې شي. صحیح. دا د دې ډفرنٹ آپشنز دي. دلته نه هم موږ خپل د ټیکسټ سایز سلیکټ کولی شو. دا هماغه یو موډ دی. صحیح شو. او دا زموږ سره په پیراګراف کې به کار راځي چې له پاسنۍ لاین او لاندنۍ لاین کې څونه سپیس موږ غواړو. او دا یو چې دا موږ د لیټرز په منځ کې کوم سپیس دی هغه موږ څونه غواړو خپل په ټیکسټ کې هغه موږ سلیکټ کولی شو. دا غټ کوم، تاسو کته شئ د لیټر په منځ کې ډېر زیات سپیس راکړئ. صحیح شو. دا یو چې دا موږ سره اټالیک کی. صحیح شو. دا چې موږ سره ټول فونټس دي دا موږ سره غټي دي. که موږ سره فرست فونټ موږ سره کیپیټل، نور به ټول موږ سره سمالي. دغه شان دا نور آپشن دي. دا انډرلاین والا دا چې دا مینس کې زموږ سره یو لاین راشي، دا بیا تاسو په خپله وګورئ، دونه ګران په دې کې څه نشته.
دا به زه انټر کوم. نو لږ شان دی مونږ اوس د دې دا بلینډینګ آپشنز مونږ سټډي کوو او ډسکس وکړو. لکه بلینډینګ آپشنز ته زه راغلم، دې کوم سره لیر سټایلز دي. صحیح شو. دا لیر سټایلز به څه په دې ویډیو کې ډسکس کوو، څه بیا بل ویډیو کې مونږ ډسکس کوو. په دې ویډیو کې زه سټروک تاسو سره ډسکس کوم. سټروک مو سره د یو سیز بارډر دی، تاسو صرف ټیکسټ نه شي ورکولی، نور هم سیزونه تاسو ورکولی شي، لکه پکچر له ورکولی شي، سلیکشن له ورکولی شي. صحیح ده. زه اوس سایز سیوا کوم، نو تاسو کولای شئ دا بارډر چې دی موږ سره سیوا شو. صحیح ده. پوزیشن دا انساید نه آوټ ساید نه هم زه کولی شم. دا اوس ما آوټ ساید کو، بیا زموږ سره سنټر دی، نو سنټر کی زموږ سره بیخي. صحیح ده. بلینډ موډ زه چېرته دی دا موډ زه چینج کوم، بلیک باندې موږ سره خاص نه ښکاري او بیک ګراوند هم د دې وایټ دی، نو په دې وجه باندې که دا ډفرنس کوم زه تاسو کولای شئ چې هغه موږ سره وایټ شو. صحیح ده. دا به زه نورمال کوم. دا هغه بلینډ موډ دي کوم چې موږ په لیر کې ډسکس کړي. دې زموږ اوپیسټي ده، دا بارډر چې څونه موږ خپل بارډر ښکاره کول غواړو. صحیح شو. او کلر زموږ سره مطلب فیل ټایپ چې کم بارډر کې تاسو څنګه بارډر تاسو ورکول غواړئ، کلر بارډر ورکول غواړئ که ګریډینټ ورکول غواړئ، ګریډینټ موږ ډسکس کړي. صحیح شو. او پیټرن که ورکول غواړئ هم دې نه موږ سلیکټ کولی شو. بیا کم کلر والا بارډر ورکول غواړئ هغه موږ دې نه چک کولی شو. لکه زه اوس بلو بارډر ورکوم. صحیح ده. نو تاسو کولای شئ دلته کې بلو بارډر راغلی. نو او بل زموږ سره دلته کې ډراپ شیډو موږ دا یو به موږ لږ ډسکس کوو. ډراپ شیډو چې زموږ سره کوم چې د لیر زموږ سره شیډو د هغه زموږ سره راځي. لکه دا اوپیسټي زه سیوا کوم او دا نورمال مې کوو. صحیح شو. او بس د ډسټنس سیوا کوم. تاسو کولای شئ زموږ سره شیډو دلته کې راغلی. ډسټنس مطلب څومره لرې موږ شیډو پکار ده. صحیح ده. دا به زه دونه کوم. او سپریډ مطلب دا شیډو به څونه خورېږي. که دا سیوا کوم نو شیډو چې دا موږ سره اوس بیخي مطلب فکس ټو فکس زموږ سره، که دا کمه کوم زموږ سره لږه شانتې راغله. نو زه به دا لږه سیوا کوم. او سایز مطلب څونه شیډو به زموږ سره وي. صحیح ده. لکه دا زه اوس تاسو کولای شئ دا شیډو زموږ سره ډېره زیاته غټه شوه او پته یې نه چلي چې د دې شیډو مطلب د دې شیډو مطلب زموږ سره څه دی. نو دا به زه وړوکې کوم او دونه شیډو زموږ سره پوره ده. صحیح ده. بیا زموږ سره کونټور دی. نو کونټور مطلب چې په دننۍ شیډو او بهرنۍ ټکسټ کې مطلب زموږ سره کم ډفرنس موږ راوستو غواړو هغه موږ کولی شو. لکه زه دا سلیکټ کوم، تاسو کولای شئ یو شیډو دننه ده او یو یا بهر ده. لکه دا شیډو زموږ سره بهر ده او دا شیډو زموږ سره دننه ده. دا ډفرنٹ آپشنز دي موږ له راکړي دي مطابق موږ خپل پکچر چې هغې له شیډو ورکولی شو. نو زه به دا نورمال کوم او دغه سیټینګز موږ پوره دی. صحیح شو. بس دلته کې ما دا شیډو سلیکټ کړو، دا ما اوکې کړو. نو که بیا زه بل یو ټکسټ وکړم یا بل سره اولم او هغې باندې شیډو وم، نو زما هم دغه سیټینګز به راشي. نو د هغې لپاره به څه کوم چې اول به دا ریسیټ ټو ډیفالټ وم، نو دا زما کم آپشن چې دا به ریسیټ شي ډیفالټس ته، نو بیا زه خپل سیټینګ دوباره کولی شم. دا یو ښه عادت دی د انسان چې هغه د ډیفالټس نه خپل سیټینګ دوباره وکړي. ځکه چې که مونږ خپل کم زوړ کار مونږ کړی هغه دوباره راشو دلته کې او بیا یې مونږ مطلب د هغې نه مونږ په هغې کې مونږ چینجز کوو، نو هغه بیا انسان باندې لږ بد شانتې لګي. مطلب هغې کې تاسو بیا ډېر زیات چینجز کوئ او داسې چې د ډیفالټس نه کوئ، نو بیا خپل د نیډ مطابق تاسو چې کوم څیز تاسو ته څومره پکار وي هغه تاسو لګولی شئ. صحیح شو. نو په دې ټیوټوریل کې مونږ یو ټیکسټ ټول ډسکس کوو او دوه مو ورسره خپل لیر سټایلز وکړو. د دې لپاره به انشاءالله د لیر سټایلز لپاره به مونږ جدا کلاس ارینج کړو او تر هغې پورې خپل خیال ساتئ. د الله په امان.